بسم الله الرحمن الرحيم سونا لدون کی قطن کی دی اگر ہوتا تخبل طرف نا سلام کم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید لرم چٹول بخی نن د خپل قوم د صافی د مشرانو سره الاداد مینا یا رقیل او خپل اوس منګه عزیزان وسیږي په هغې ته زو اول ته یو قومي مسله راپېښه شوې ده یو قومي تنازع جوړه شوې ده د هغې د حل کولو دپاره قومي مشران هم راسره دي او هغه سایډ ته چې کومه لار ده زیاتره په غرونو کې ده په غره کې تللې او ډېره سخته لار ده پاره کې هر قسم گاډ نشي تللې نه د پیک اپ غمم کړه پیک اپ کې دې ته موږ ناستي او هغه دا روان شوی راځي ما سره وي دغه د لداد مینې د یار خېلو د خلخنه د پاتې کوم موږ یې علاقې دي تنګي دغه سیل په تاسو باندې کوم ما په خپل باندې دینه مخکې نه دی کتلې په پیر ازل باندې زم او د دې مشرانو سره دا ګورې تاسو ته دی شه علاقې مشران را سره دي زو چې دغه عزیزان ته کوم ستون در به خشوي دا یا کوم مساله یا په سبانې وران شوی دي دغه مسالې د هر کول لپاره دوام کوي ما سره اوسېږي چې زه په تاسو باندې دغه سیل وکړم ډېر زبردست خلک وایي ډېر ښکلی ځای دی او ډېر مزیدار دی ځیم په پیله ځل ګورم او په تاسو باندې ګورم راځئ ما سره او یو سړی وته وایي چې دا غواره دا وکاله څنګه لري پر ما خپل یې غواره ما وکاله چې دا دې نه او د مومن د نن انځه د مومن وکاله دې نه پاده خبره ده چې سره یو څه وخراله ګرم دا یو څه دې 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 ما ورته تار څه وځه ما خو ته سره دې زره نه ورګه خبر وکړي یو ورګه یو یو بل اورازه ابل اورازه دم راځي مې دې سبب دې کې ودره ونه مې بار دا واکه به څه وي دې څه دې دا وسانه دا وسانه دا بل خو دې خو پیندې کې نه جوړه دې خو دې خو کله مرګانه او دم کله مرګانه اوس روز ما دې پاتې شي دا نه دې ورځ کې دې دا خبره کو دې مخامخ غره باندې بخي جو خا دا خیره صدا با عزیزانو دا د باغ چې کوم بار روډ ته لیدې ملخانه ایتا او فایا رخیل او لداد مینا تنګیتا ډېر قومونه د بنګ عزیزانو سیګي دا وی کې څه مسله را پیدا شوې ده څه قومي تنازع را پیدا شوې ده دا غي د حل کولو لپاره د قوم د مشرانو سره رواني او ډېر ایڈونچر دې دا تاسو کته شي دا لار ته تاسو باندې کورم او دې ټیم کې موږ د باغ نه لږ پاس
یہ غره کې روان دي ډیر چاته او ځان دراګ کار دي مشران غبي شپې په لګي ګټوري خبرې کوي راځي د لار د تاسو باندې لګ لګ کلپس ګورم او بیر باندې اخو خپل انعام مو ګورې جی ته شي دا دې ټیم کې د غره نیمه ته تقریبا نیم مزل مغره کې کړه د باغ چې کم غار دی او دا مشران تاسو کته شي میر مدام را ورسېدو په موټر سایکل باندې دا جی څنګه اوسه مازال څنګه وګرځه خطې شي موټر سایکل خطې شي نه ما هو زم لا ډیر مازال پاتې نیم نه ډیر پاتې دا وګوره څو بالا دا وګوره چې دا تاسو خطې شي دا لاندې چې کم دی دا د باغ کله دی باغوانان چې کم زمونږ اوسېږي او دا د نیمې پورې مونږ تقریبا راختی خو دلته گاډې گرم شو ډاټسن چې کوم پیک اپ ته گرم شو پستا جی ورته ته زه لاره صفا کاوه دا ګورې جی ګورو دا کته شي تاسو ډیر زید چت رالو ټاپ ته اوسم لا مزل شتا او دا غار ډیر زید کې دی په دې ګاډی ګرم شو دا دیزی د پاره خپل ګاډی دی دا ګاډی په دې لارو کې خطې شي دی نه علاوه نور ګاډی نشي خطرې دا ګوره مونږ څونه لاري والی دا لاري چې تاسو ته څونه دا لاري ښکاري په دې غره کې لاندې دې کې مونږ را وختلو دا ګاډی راځو ډېر زیات مزه دی وکړو او لا د دې نه خوا پاتې دی دا ګوره تر ډېر حده پورې بیا به داسې رتاوي وي د دې کمر شاته هغه ټاپ ته به هغه سایډ باندې راځي راځئ خولا ډېره مزه کوي مشران سپینګیري د هغې ګپ او بیا په دې پیک اپ د سفر کول دې کې به زمونږ مشکې مشران چې کوم جرګې مرکې به کولې په دې وطن کې دلته د نورو ګاډو ډېر ډېر کمې وو بلکې دې حاله پر جنور ګاډي اومنه امدا ډاټسن دا پیک اپ دا به ډېر زیات کم ودام او دې نه علاوه نور چې دا موټر چې کوم دی دا
چې کوم فلډر دی دا سیزونه دلته نه و. زموږ مشران به په دې کې اطلاع په دې کې به جرګې مراجعې د هغې دپاره هغه به تولي. نن په کې موږ هم سفر وکړو، یو خدا وشو چې د هغه مشران او هغه کم یاد او غم تازه کړو، د هغې هغه تکلیفات یا هغې چې کوم ستړی ستړی والی کوو هغه مو کتو. او دویمه دا چې د دغه سفر نه مزه مو واخیستله، ځکه چې په فرست ټایم باندې دونه لرې سفر او دونه ایډوینچر چې په غره کې ډېر ښکلی. د دې نه مخکې دغه یو مشر وویلی، بلکې زما هم لږ لږ یادېږي چې مخکې یو مور دی زما په دې شا باندې به زه تاسو ته کوم تقریبا دیزی کې خواه شو دی. دې نه یو ډاټسن چې کوم دا پیکپ دا لاندې لړ شوی مو په هغه نن نه تقریبا شل کاله مخکې. نو ډېر سخته لار ده، د دې ګاډو نه علاوه پکې نور ګاډي نیم نه شي. موټر سایکل پکې زموږ یو ملګری موټر سایکل رالی، موټر سایکل باندې دا خو عزیزان اکثر سفر کوي. یا دا ډاټسنې یو جمعه او بله جمعه په ورځ باندې لاندې بازار ته راکوزېږي، نه دې راځي پکې بس چې دا ګاډی سټ شي یخ شي نبیا به ان شاء الله مخه ته سفر کوي. تاسو ته څه بو دا ماشوم د دې ګاډي سره کلینډر دی. سر خو چې پکې نه دی، دا خو به تش شي نه تشي نه تشیږي. دا ګورئ جی چې کوم ټاپ دی هغې ته موږ نږدې. دا مخامخ چې کوم د ماین ماینونه ښکاري، دا د خانقاه ماینونه دي. دا زیاد اوچت را وختلو ډېر ادا کم وړو تاسو ته مختار سره ډېر په مشکل روان دی. او جی جی میٹر مزال دے دا گورے جی دے موڑنا تلے دیزی نہ تلے خبر فائنلی ٹاپ ترا ورسی دلی دیکھو روا وقت دالا داد مین دا دال داد مینا او دغه کندو نا خوامان کوټ دی دال داد مینا ټول زمون صافی ورنه دی دی او سیږي
دا ګورې جی دا مخامخ چې دلته کم نمرو او د تاج محمد دا ذکر کیږي دا یې قبرونه هم دلته دي مخامخ ځای کې دي کچرته نږدې موږ د بیا باندې هم ګورو ها لا دا آدمی نه اپلو دی هغه نه دی خو ګورې جی دا د سلطان ملک درنګ عزیزانو په تاریخ کې په لومړي ځل باندې تاسو داسې ځای نه یي چې په یو ځای کې دومره زیاته سطح باندې آبادي او په دې کې تاسو کتلی شئ دې کې بجلی نشته، سکول نشته، ډسپنسری نشته. دا ګورئ چې آبادي مقدار یې ډېر زیات دی او د ګورنمنټ د سایډ نه دې ته څه قسم سهولت نشته. بس دغه الله پاک په دغه رحم کړی چې په دغه ځای کې دا ماربل سپر وایټ او ګری وایټ او مختلف کاڼي بلکې سټرابري د دې ځای ډېره مشهوره پیدا کیږي. دغه رحم په الله کړی د عمرانانو د سایډ نه خو بیخي نظر انداز دي. خبر شانت کر خبره وطن والا پلان مسود دی دا گوربز دی گیندته او چارمنگی دی سلونه به ډیر خپل وی خپل پی شیخ لی گاډه او خپل لی خو یاره وی لاول په ما سړی وی نه هغه مناسب کار کوي مناسب دا په دا نو می دا نه راځي خو قاله کوي دا مال لمبر مر لگا کوي ها سلطان تم معلوم دے روپو کاروائی نہ کری گانا اسو کیوں دے دے